آیا د روانې جګړې په اړه د طالبانو دلیلونه شرعي اړخ لري؟ که د بشپړ اسلامي نظام لپاره جنگ جهاد دی، نو بیا ولې د پاکستان مذهبي ګوندونه د انګریز لاسپوسي حکومت پر ضد جهاد نه کوي؟ په دې اړه مجید قرار مهمې خبرې کړي، په دغه ویډیو کې درسره شریکوو. ویډیو تر پایه وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. طالبانو پخوا د اشغال بهانه کاروله، کله چې د اشغال کړي خپله غاړې ته واچوله، بیا یې د اسلامي نظام خبره رامخې ته کړه. د اسلامي نظام لپاره جګړه ناروا ده، کوای د نړۍ په یو بل اسلامي هیواد کې به د اسلامي نظام د راتګ لپاره جګړه شوې وای. په پاکستان کې چې د دوی ټول اولیاء کرام که ژوندي دي هلته ګرځي او که مړه دي هلته ښخ دي، خو څوک د اسلامي نظام لپاره جګړه نه کوي. او جګړه د مدرسو په فتوا حرامه کړې شوې ده، معنا د اسلامي نظام لپاره جګړه نشته. البته که ځینې بیا دا وایي چې د بندګانو اعمال معیار نشي کېدی، نو لږ تر لږه خپل پاکستاني ملګري خو دي په پاکستان کې له جګړې نه منع کوي. او لکه د حقانی د پنجاب او پاکستانی طالب ترمنځ خو دي سولې او جرګې نه کوي. دوهمه دا چې دا د بندګانو عمل نه دی، بلکې د اسلامي شریع او منطقي اصل دی چې د فاسق نظام خلاف خروج منع دی. که دا ډول خروج منع نه وای، زموږ پخوانیو به د عباسیانو، امویانو، عثمانیانو، مغول او نورو خلاف دیني قیامونه کړي وای، چې هغه نظامونه آن په مبدا کې لا غیر اسلامي نظامونه وو او دربارونه یې د نن تر هیرامنډۍ ډیر عیاش او له فحاشۍ ډک وو. منطقا هم بشپړ اسلامي نظام رامنځته، بالخصوص تر هغه وخته چې بشپړ اسلامي جامعه نه وي رامنځته شوې، ناشونې ده. په افغانستان غوندې له اخلاقي لحاظه لوېدلې ټولنه کې خو بالکل ناشونې ده. نسبي اسلامیت چې چارواکي مسلمان وي او قانون یې سریع تعرض ونه لري، د اسلامي نظام د موجودیت په معنا دی. دا چې عام خلک په دې خبرو نه پوهیږي او د اسلام په نامه تیرویستل کیږي، دا د هماریانو بل جنایت دی چې د اسلام له قواعدو او احکامو سره لوبې کوي. که نه د افغانستان جګړه هیڅ دیني اساس نه لري او نه یې درلود.